Assalamu alaikum. Yozal Biazam Ahmad Dawood Khan Kakar Tawsal Muhammad Khan Bakanda Pair Program Kikanda Pair Team Sala Nun Mujbia Tawsal Chkandi The Adam Itimad Baraki Tawsal Khabarako Agar Pakistan Ulaswini Agar Dunya Wini Chkandi Atim Pakistan Ke Adam Itimad Jalse Jalus Khas Kwa Islamabad Chkandi The Pakistan Aksar Politician Chkandi Atim Pakistanabad Ke Nasti The Mujda Wazir Azam Imran Khan Sahab Chkandi Da Khatmul Da Para Adam Itimad Muzbatul Da Para د نیلاوت څنګه د بلوچستان معاملات په بلوچستان سیاست څنګه به دوم تاسو سره خبره کوم نن مر سب سټډیو کې کوم مېلمه دی جمال ترکی صاحب د پرسنخوا ملي پارٹی سره تعلق دی د پرسنخوا سینر رهنما دی تا تر کله وی سر جمال ترکی صاحب څنګه د ادم اعتماد دی په پاکستان کې دا ټیم دوی دا ټیم ډیر پولیټیکل پارٹی نه څنګه دی دن رات پدے باندھ لگیا دی سار ماشام پدے لگا دی دا مضبوطی نورم عمران خان صاحب کم دی دا ختمول دا پار پدے اکر چو ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم داود خان ستا استاد دا ٹیم دا لیدن کو دا ٹولو کور ودانی ستا اس مجھے انوائٹ کو خپل موقف دار ویدو دا پار او لستا ملکی واقعی ادم استقام دا سیاسی حوالے سر لڈیر وقت سا پا دوزرا اتلس کی شکم وقت حکومت دا نواز شریف پہ ختم کر سو بیارا لے او یو سلیکٹڈ حکومت ایبریڈ سسٹم دی جوڑ کے نو دا ہاگا ایبریڈ سسٹم دا پارا درے کالا شی وس وس وقت تا سولی دے سی نا حکومت چلی جی نا دا دی دا پروفیشنل فیلڈ ہو کاروبار ودرے دے اکانومی خراب دا خارج پالیسی کی مجبان دیو پا داخلہ پالیسی کی مجبان خراب دیو ادم استقام دا سیاسی بیا سیاسی پارٹیانو پا دی مابین کی دیر جدو جاید واقعی مختلف پارٹیانو آر یو پا خپل پلوٹ فارم باندی لیکن لغا سے بیا یو سیاسی اتحاد جور سو پی ڈی ایم آغا پی ڈی ایم جدو جاید خلا دیر وقت سے شروع کردی دی پا آغا کی مارچ سوی دی یو مخت مارچ مولانا صاحب واقعی چی مجھے ملگرتیا کولا لغا بعد بیا دا اس کا مارچ روان دا سیاسی سی کم مجھ تحریک راولو آدم اعتماد تحریک ادم اعتماد تحریک سیاسی پارٹیانو اتحاد کرے دی لیکن بنیادی طور پی ڈی ایم سے کم مقصد دا پارا جوڑ سو چی پا دی ملک با آئینی ملک چلو دا ملک سے کم مقصد چلے دا آئینی وا چلی جی ہر ادارہ پا خپل دائرہ کی کار ہو کی او ہر سیاسی سڑے سے دی آغا تر خپل دائرہ کار ہو کی آغا جوڈیشلی آغا سیاسی آغا تجارتی کاغه د شوبې هر یو دغه هغه کاغه میډیا ای هغه یو د قانوني کم قانون جوړ سو د خپل دایره کې وکي لیکن بد قسمتۍ له وخت سره د پاکستان تاریخ چې ته وګورې هغه داسې پات سوې دی چې له وخت دلته آئینی ملک نه ده چلولی هر وخت یو تجربهګاه جوړه سوې ده تجربهګاه دپاره مختلف سیستمز راوړو د وخت دپاره داسې وخت مو چلولی دی چې مر پدی کی صدارتی نظام چلو والے دی سلور صدارتی نظامونا مجھو چلو والا پا سلور سرکی ناکام سو آغا مارشالہ یوم لگے دلائی دی بلم لگے دلائی دی ہر وقت دلتا دا سیاسی قوتو نینی دی پریشی سیاسی پارٹیانی خپل کار دلی دی پریشی نو پی ڈی ایم دا ٹول و مکاسی دا پار رٹول سویو دا دی کار کولو دا پار رسی بھائی مجھ با پا دی ملکی سیاسی نا ٹھیک سو تا دست ادم اعتماد غوا کی جمال ترکی صاحب ما تا داو ہے بابا مرزا خبر مکم کر گیا دا ادم اعتماد کرا سی کامیاب سیم ایا دا سکم دا لادین چراغ دا پی ڈی ایم سرچ دا پاکستان معیشت دا پاکستان معاملات کن دا ودی ٹکی قانون ایم بی ٹکی ٹرانسپیرنٹ بی کی دا سکم دا چلور فلور خبر کو اکثر عدلیہ دا شہری دا بیوروکریسی دا میڈیا دا دا امپاور سی دخت بخ دا خپل قانون کې دننه دایره کې دننه بدی کار کوي دا کم تاسو دا یو نن کا کې بعد سی الله دین چراغ دی دا معاملات به ټیکس اول خبر خو ذاته کوم خبره کړي د پی ډی ایم بنیادی طور خبره ده کوم سیاسي پارټیانو اتحادونه کړي اول خبره دغه و چې دا به زمر په دغه ادارې کې د سلور ادارې سي د بازار کې شي د دې د پاره پرپوزل هم دا جوړ شوی دی سپدې کې به سیاسي پارټیانی عدلیه جوډیشلی میډیا اور بیروکریسی او فوجی ادارے دا بٹول سرکشنی ہر یو بخبل ادارے تا ان کئی چی دا اس کا موجودہ صورتحال جوڑ سا ہوئی دی نو آغا تا دی وجی جوڑ سو چی کم مخد دس دی سڑی سا اکانومی نوچل دی گورنمنٹ سا اکانومی نوچل والا
دی گورنمنٹ خارجہ پالیسی ناکام اسو سمج په دنیا کې تنهایی په موږ باندې مختلف الزامات کوي هر وخت کوي نو د دې د پاره چې اوس موجوده کم پوزیشن د پی ڈی ایم استحکام اتحاد جوړ کړی دی او دا اوس کم لارس دی راولي گورنمنٹ چینج ته څه انقلاب راشي انقلاب زرم نه صحیح راتلای دم خلاص خبره ده چې زموږ د ایم ایف سره یو ډیر خطرناک اګریمنټونه کړی دي خطرناک په دې معنا چې د ملک د عوامي سطح باندې خطرناک دي چې هغه داسې اګریمنټونه م کړی دي چې موږ پر وخت باندې اکار نه وکړي معاشي حالات مې نه کوي ټیک نو حکم اګریمنټو ته له ایم ایف سره موږ مجبور رسولو هغه دې سطح ته موږ راغلي چې دا وخت موږ خپل سټیټ بینک آف پاکستان دا د ایم ایف سره په اګریمنټ کې دي چې دا هغه امور به چلی هغه به ډیلی دا ټوله انتظامیا باندې موجوده سی اوس کم چینج تا امید ستا سی اوسی دا درې څلور ورځې کې عدم اعتماد وسی په هغه کې دا امید ستا سی یو سیاسي عدم سیاسي استقام به جوړ سی اعتبار به جوړ سی هغه خلکو باندې ګوره دا پالیسی به یو ښکاره پالیسی یعنی براسي د کاروبار په حواله باندې تجارت په حواله باندې د خارجه پالیسی په حواله باندې د داخله پالیسی په حواله باندې سیاسي پارټیان سټول پر یو پلیټ فارم سي اوس هم دا سکت ست په ملک کې دا خلکو کې دا ست امیدونه چې کچیر سیاسي پارټیان دا فیصله وکړي چې ښه پالیسی یعنی د خارجه د پال په ادم اتحاد په اتفاق سره یو داسې پالیسی یعنی جوړ کړي سیار مرد دنیا سره شت تعلق جوړول غواړو او کاروبار د پاره ش پالیسی نه جوړ کړي دغه استقام د تاسو کوم خبره کوي د علادین چراغ نوې الیکشن بکې نیو الیکشن ته بځي بیرته به خلکو اعتماد او ټرست د کاروباري طبقه سواخه تر هر طبقه پورې به یو نوې سیاسي جمهوریت حکومت سره جوړ شي بده کې بالکل امیدستا اورن زخه وزیر داخله کوم دی شیخ رشید صاحب هغه دا خبر کی چلا لوی اختر بعد چې د ګورنمنت و ری الیکشن ته لاړ سي نو بهتره وي هغه دا خبر هم کی بل خبر دا ده که چې مثال دا اوس کوم د معاملات دا ټیم ته دا خبره کوي چې موږ د ایم ایف ګروي دا وها کنه زه بیا دا خبره کوم چې دا ته د جمهوریت خبره کوي د ادارو خبره کوي بجای د دې د رنګ سټپ اخستل د پاکستان اکانومي د خپل نور نقصان ورسي سال تر دې مجدا ګورنمنت سره دوی سره کښېنه مشورت وکړه چیر کم کم گیپس دي یا خارجه پالیسی کې دي که دننه معاملات کې دي اکانومي مضبوطول دي په دا ګرد باندې له هغه سره کښېنه مشورت وکړه ستا فیډبیک سجیشن ورکړه تا کوم دا مجدا ګورنمنت دي تا ته په ټیبل ټاک کوم هغه د راضي هغه تا ته ویلکم وایي تا ته وایي کوم د ملک د بهتري دپاره هر اقدام چې دي هغه تا سره اخو نو پر دې باندې ولې دوی تاسو ته هغو سره کار نه کوي ډیر مهرباني داود خان په دې ته خبرې چې کوم وخت اپوزیشن پارټیانو بلاول پخپله مسلم لیگ نون پخپله چې کوم په پارلیمان کې ټولې پارټیانو دې خلکو ته دې ګورنمنټ ته اپر ورکړي چې موږ د پاکستان پر اقتصادي صورتحال حل تعاون سره کوو تا ته په درې نیم کاله کې یو کس په دا ټول وطن کې څوک ویلی سي په دا پوره ملک کې څوک ویلی سي چې دا پارټیانې سنجیدګي باندې له اپوزیشن سره کېنستي دا کوم تر اوسه پورې د دې ګورنمنټ په حقله د اپوزیشن په حقله د دې څه نیریټیو دي سی او وزیر اعظم د ملک راولاړیږي چې زه آصف زرداری ټوپک ما پر نشه برابر کړی ولم دې پرېږدم دینه دا خو سیاسي وستل ده نه زه شهباز شریف ولم نو هغه ټیبل ټاک ته چیرې کې نن خو پر دا عدم اعتماد را روان ده دی دا خبرې کوي چې ګوره جمال طریقې صاحب ګوره دا ګرد شانت کوم دي اوسم اون د ریکارډ دی کنه دا ګرد میډیا کې دا درنیم کال څکم دا ګورنمنت کړی دی ته درنیم کال میزا ټایم اوس کدا حال کو خبر وه کې هغه در اوپن کې کتا ستارنګ اپوزیشن دی شروع موږ د پاره دا کول غواړي هغه تاسو ته اپوزیشن ته پی ڈی ایم ته ویلکم ویل دی بیا دغه څنګه څکم د امر کرپشن سو دی اخ ته حساب خبره کوي چې دا پیسې تاسو بار شفت کې التمدونو جدادونو واسطل اغه دې خبره کې کوم دا کرپشن سو دي دي حساب راکې کته کرپشن خبره وکي دا ټیم پر نواز شریف یو روپیه ثابت نست یو یو روپیه پر ثابت نست نست پر ثابت نواز شریف باندې کرپشن نه کړی نه کرپشن نه کړی بده باندې څنګه ځخان پاکستان د راس نه ګور پاکستان څخه کم دلته حالات جوړ سو دته دلته کم مشکلات ورته جوړ سو دلته نه په بقاعده د یو پرایم منیسټر لاندې چلی دی د حکم حساب چلے دے دا پکار دا آزاد ادارہ وے حساب ہے کوئی حساب ہے کوئی کار ہے کوئی دلتا پر شہباز شریف تروس نہ ثابت سوئی
پاسیف علی زرداری نه ثابت پر یو سیاسی اپوزیشن نه ثابت سوی دا کرپشن خالی د د یو ایجنډا یو نریټیو جوړ کئ نه د میډیا په ذریعہ جوړ کئ پلیز د ګارد سیک نواز شریف کرپشن نه کړی شہباز شریف کرپشن نه کړی زرداری کرپشن نه کړی د پاکستان داسې قرضدار دی دا قرضې څه لاغستې د پاکستان مخ څه نه روان دا شاته څه نه روان دی دا قرضه تر اوسه نه ده دا پیسې څه سوه دا قرضه د ایوب خان شروع دی پاکستان کې د تاریخ وګور ایوب خان سره د قرضه شروع ده ډیر ملکونه اخی په دې کې داسې ملکونه استا کته په دنیا ټول امریکا هم قرض اخی لیکن دا قرض په مت کې کاروبار وکي خپل پیسې بیرته ادا کیږي په خپل شډول په مطابق د خپل ملک په انټرست کې اخیستل کیږي نو دا قرض خدای سي نه دي چې یو پاکستان دې سي دې اخستې دي پاکستان په کوم وخت کې اخستې ده کپدې کې د ارمی ګورنمنټونو راغلي د غوم اخستې دي قرض صحیح کاغه د جمهوریت حکومتونو راغلي دي اخستې دي قرض قرض خدای اوس نه اخستل سوی چې دا اول ګورنمنټ راغلي تیر ګورنمنټو جمهوریت ګورنمنټو اخستې دي ته ټول زیات خو فوجي ګورنمنټو کې دا اخستل سوی دي قرض کا حکومت سوی دي نیمه حکومت دې زیات فوجیان حکومت کړی دي ګورته دا دا اونس خبر دی د حساب خبر کوم حکومت دا ډی غټ چپټر دی دا دونی کرپشنونو چکیږي په ډیپارټمنټ کې تیوینه دا دومره زیات سی دی دا ډی غټ بیس دی کنه بدام بابا بر پروګرامونو کړی چې کوم دا کرپشن دی کنه مچ تا چې کوم تیر ګورنمنټ دا پن زدر سکال چې پس پارټي نواسی مسلم لیگ نواسی کوم دی دوه ګورنمنټونو کړی ته کرپشن نه دی کړی دا د دنیا د موجوده خبره کوم زه موجوده خبره کوم چې په دغه حالات موجوده حالات د کرپشن په حواله پاکستان په عدلیه کې موجوده حالات څه ورته ګورم چیرته کرپشن نه پر ثابت شوی تر اوسه حالات پورې چیرې کرپشن نه ثابت شوی په موجوده حالاتو کې چې کوم د نیب سر ریفرنسونه پر کړی دي په دې کې کرپشن نه ثابت شوی صحیح بریډ شیټ کې سوچ یو سړی خپل معافي واخیستل معذرت یې وکړ چې یار دا یو سیاسي دا د صاحب کې دا یو سیاسي دا یو سیاسي تاسو په تیر ګورنمنټ کې پټې ته نور کتابه مش کرپشن نه وکي یا بالکل یو ورپی ثابت کی چل یو ورپی ثابت کی خدمت سی کرپشن سوې دي کور یو یو د یو ریفرنس جوړ کی ستار تر اعظم بیا جمیل صاحب جمال صاحب سوري جمیل شوانی صاحب تا تر کله نن پروگرام کې نو مردا ادم اعتماد باندې خبره کو سا پاکستان کې څنګه ماته ماده اعتماد دي سیاسي پارټيانه دومره سرګرم دي آیا دا څنګه مرغه دا خبر کو دا کرسي د پاره جنگ دي د اعتماد دي کده ولست پاره دي پاکستان د بهتري د پاره دي دا چې ګورو موږ د ګورنمنت الډي ګورنمنت روان دي په دې ټیم کې به دا سي نازک حالت کې اکونومي د پاکستان څنګه مدا غدوني بهتره نه ده نور څنګه معاملات دي عام ولست کم دي هغه نور هم په تکلیف سيګه نو څه کول به کار دي تاسو وایو به دي باندې بسم الله الرحمن الرحیم سر تاسو ډیر شکر دی بولان ټوټل ټیم ډیر ټوک شکریا سر اصل خبر دا تر دا چې د ادم اعتماد کم دی یا چې کومه دا ډرامه اوس روانه ده د اول ورځ راسته او دا صرف په دا حکومت کې نه دا تقریبا چې سوري جمهوریت حکومتونه سوي دي و جمهوریت حکومتو کې دا غر سره یو دغه بس طریقه ده چې بس یو جماعت راسي بس سر اقتدار د خلاف د نور پارټیانو سوي چې دانلې سوي ده اور یا دا ورته وای چې به ته د بل خوا سره غلې یا فرشتو سم مدد کړې دي بس دا خو په اچ دا الزامات شروع سي د الزامات بعد چې بیا احتساب د پاره یو کمیشن جوړ سي بس بیا دا 15 کال دا کمیشن سرګرمي اور دا د بل کرپشن په دی وخت عوام هیڅ چا په یاد نه وي عوام اوسم د طریقې ته ما ادمي ته ما دي دا عوام د پاره نه دي دا عوام د پاره دا اوس د ستا صوبې حکومت دا چیمسو د جام صاحب باد و چې کوم حال دی هغه حال دی د عوام حال د هغه بالکل د هغه ترې دی دغه په دا نه سپېره وي د ورځي و ترقی وځي نه شراتلې ولی په دې چې دا سي د کرسي جنگ دی دا د ورځې کوم دا مین لارټ کوم دا سی ام اوس ګورنر اوس سول سکټیټ و دا روډم خلاص کی دا کله خلاص شو دا خلاص شو بند شو بند شو دا خو بند شو دلته خو روډونه جوړی بندش ته پاره گیټونه جوړی بندش ته پاره دلته چې سوري سرکاري بلډینګز ته ګور دوه بیگ گیټ به یو به ایگزیټ یو به انټرنس دا یو سو مېس بعد یو گیټ بس یو به بند شي مکمل بند شي اچھا روډونه جوړ شي د عوام د پاره بیا نو ګوریا شي اته بیا سوک تلین شي
اوسم د شار ول تنگ دی په دې تنگ دی چې تا ډیر شپه پلاخ پلاخ جبن مشوانی صاحب کته وګوره د تومره جلسه جلوس برایا کم د پی ډی ایم جلسه وا په استانبات کې جی غټ جلسه وا د ورده منا خاص جلسه وا تر هغه ډیر غټو دا عوام څه کول پکاري دا تیم سر عوام ته خدا پکاري چې باید حقیقت پسند سي حقیقت پسندی ډیر زبردست شی دی سر سر کچی زما لیډر غل دی او کچی زما لیډر زما په خیر کې نه دی د دا د دا ملک سره د قوم سره د خیر خوا نه دی د ملک یا د انصاف نه سره کوي او د کومي داوی کړی وي هغه داو هغه د ثابت هغه نه کړ تر ځای هغه سبز باغ وي نو باید چې اوس کم اس کم نه دی اوس کې ناخون لې دا ټیم خو اوس دام ظلم دی دا و چې دا کوم جلسې روانې دا کوم ظلم دی اچھا اوس چې نن د نواز شریف صاحب سره کوم خلک ناشتي ها دا چې جلسو سره ناشتي دخل دغه به د سو وخت باندې دا ګور د اداد الیکټبل زو دغه دی موري دی نو استاد باندې الیکټبل دی نه کپیټل دی استاد ملک څخه مین مین معاملات کې ګرځي په استانبات کېږي دا ټیم اقتصاد پر ترانس کوم دی باندې خلک نسکلای نسکلای نو ایا د پاکستان د اکونومي د بهتري لپاره د ولست بهتري لپاره د خطاوان دي سر بل خبر دا ده کات کوم نه په پنځه دوس کلو زه خاطر ورس کلو زه پاکستان په سپارټي مستملیک نواسیت کنه دا حکومتونه کول پنځه دوس کال تیر سو ایا اوس دا ټیم هغه خالد رنیم کال عمران خان سب ګورنمنت کړ دي په کار دي چې دا کست نورم داسي مکور کی سر عمران خان ته به موکور کړی عمران خان خونم عمران خان سب دا غلط وکړي چې د غلو پسې وسو وې دا غلط دی دا غلط دی دا غلط دی نو بابا ته تغله څه کوي یار ته ګر څه ته کرپشن چې چا کړی دا غلم پریږد ته چې په اړه غره تاج کمی خبري کولې په کنټینر باندې ته هغه خبري عوام خو هغه شین سر غواړي تا چې بلان وس وزل تا بلان سری کړی تا دا چا د پاره سری کړی دا عوام د پاره چې زبر عوام سره دونی خیر خوان دا عوام زدا دا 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 اگر نوکریان ور کوم زبر کورونه ور کوم زبر روزګار زبر اگر اچھا یو شیخ نو وس عوام تاسو دنه غواړي چې چا غلا کړی هغه ونس هغه د هغه ساکار نه دی هغه انټی کرپشن ست اگر نیپس ته اگر د جمهوریت حکومت کار نه دی اگر ادارې ست ادارې پی غلط پیږي لیکن ستا کار دا وچتا باید عوام ته چدي خوشحالي ورکړي وا عوام نن عوام په کم ځای نه سوالي سا ګور په ملک کې کرپشن دی کا موجوده سیټ اپ کې کرپشن دی په کار سره یو غت سزا ورکړي کا په تیر ګورنمنت کې چې کرپشن کړي پیسې وړي په کار سره واپس پیسې سره ځواب پاکستان د عوام څخه د پاکستانی خزاني دی په کار جمع کړي ته وینې چې عمران خان سره په موجوده سیټ اپ کې مخبل کې بدټ تیم ځای چا غلطي وکړه یا غلط کار وکړ سزا ورکړي جزاء ورکړي کوم ټاپ ټیم منسٹرز بیسټ ورس ایکسلنس سرټیفیکیټ چا ورکړي کنه به دغه رنګ کوم مجبینو کړه د اپوزیشن د پی ډی ایم کوم اعتراضات کړی دي لګلی هغه سره منل دي کنه اوس بیا کوم جمهوریت حکومت روان دي زدا هم کچیر د خپل ټینور پر کې دعوت جمهوریت حسن بنئ سر پاکستان په فائدہ کې باندې سر پاکستان په فائدہ کې بالکل چې پنځه کال یو جمهوریت حکومت هغه د مکمل کې دا خو واقعي دا خو یو ډېر شګون دی لیکن اصل خبر دا د عوام حالت به څنګه بدليږي زمونه چې عمران خان صاحب د خپل په ذات شړای دی سپا شړای دی اپرایت بالکل اشه دی لیکن د دس کم خلګو سره دی اخ خلګ د سیدی چې هغه ګرد نن د تسبال تک کما 50 کسان شه هغه کسان هغه بس ګرد ما اوستا بربادي سبب د خلق دي چې کله چې پرړه بارش دی په خو ولاړي ګور اخ بیا ستا مجبوریم ستا ستانی پر ظاهر خبر ده ته په څوک ځاس ملاوي پالانس کې ګورنمنت جوړې یا پارټي کې کډه ولګ بلوچستان کې د الانس ګورنمنت دی جی جی نو دا پی ٹی ایم کې دا باپ الیټ کی او ظاهر خبر ده رنګ مرکز کې به مې دغه رنګ کې بنور سبب کې دستا کوم سترنت کمی او ټول کمی نو دا غرنګ بیا پالانس کې بزین خو دې کوم دا غرنګ وکړ دا ګور دې خو لیکن دا بیا چې دکړې بیا دی اول خپل خلک راټین کړي وای ګور ستا په خلک کې 10 خلک وای چې دا غو سره ګور اچھا اوس چلو زمانه د دې له مخه چې پیپلز پارټي یا مسلم لیگ چلو هغه کرپشن کړي دي اوس په دا دور کې ته هیڅ کرپشن نست نو چې نست ترقی کوم ده کته دا وای چې ما قرضې لام نه دي غسې داس نه قرضې اوس ګور نن د عوام حالت بیخي داسې دی ګور وړي په کم ځای ورسېدلې د غریب غچې دي وړې دي وړې دي دالو نه دي ګیس او بجلی خو ګسر ته پرېږده دا بیخي بنیادی ضرورتونه دي نو چې دا دونه ورته ګران سو ګور یو د سړی چې 5000 تنخواه هغه په داسې کې نه دی یو د سړی چې ګسر د دورې 500 راوړي او دورې 500 راوړي دغه بس ژوند دي نو څه کول دی مشوانی صاحب سر زګام چې کوم الیکټبلز دي چې کوم د کوم فیملیانی چې کوم دي دا چې د 1947 تر اوسه پوری دغه یو سو فیملیانی دي سر
کته 50 ورته د 50 فملیانی سر د دوی بس یو وخت کې نکو بیا پلارو بیا اوس دوی بیا سر د سر کلیر وکړو ولس نو نس کنفیوز مثال راتو رات خيو پارٹی نس جوړ دی نو لیډر جوړ دی مثال کم دی دا پارٹی نه کم دی بدی کی یعنی څوک ور پکار دی دا کم میکانیزم جوړول پکار دی او دا کم رولز ته جوړول پکار دی پولیټیکل پارٹیانو ته سر د پاکستان به تریکی د پاکستان اولس به تریکی د پاکستان د ترقی د پاره د خوشحالی د پاره سر اول خدا چې سر انتخابی شعور باید دی چی اور سر د دمن د الیکشن ترو چې سر الیکشن ریفارمز نه راغلی پراپر سر دا دا د غنه بدی سر بار بار راغلی دی سر د ریفارم دی سر د اوټ د اوټ مزید څونه ته بهتری سر د اوټ چې نه د اوټ کوم ریفارمز بهتری ستاپ الیکشن کې دا دغه په یورپ کې هم دغه په امریکا کې هم دغه په پاکستان کې هم ده صرف دا ونه سو شاید راغه به تر یاده پوری عمل نه باندې سر زه دا ونه الیکټیبلز سر الیکټیبلز سر الیکټیبلز دس الیکټیبل چې هغه سره یو وخت کې نکو بیا پلار وز دې بیا د دزوی بیا مسې سر یو شکه بښنه غواړم تاسو ځای کې د دې واحد الله دی چې دا ټول دنیا هم دې خبر کې او لسم دا خبره کې چې آزاد جمهوریت سیاست او ملک دایم مطابق وچلوي په هغه کې کې پنځه وس کاله فیملی کې چې خلک الیکټیکي ته خنه سره ګرځولې کار نه دي کپاره کې موچی دري آزاد به غټیم نه دغه کې الیکشن آزاد جمهوریت الیکشن سلیکټډ الیکشن نه سلیکټډ کې د زبیا د ولس پابند نه يم زبد یو کس پابند نه يم یبد یو زونه خلکو پابند نه يم زبیا د ولس پابند نه يم بل زسم ز الیکشن مې نه د کړې ولس ته نه يم ورغلې سي ولس آزاد جمهوریت الیکشن په پاکستان کې یو آزاد فیر الیکشن سترن په یو اویا کې سو د لغبند نه سو دا یو مطالبه ته یو کول دی د ټول ولست ډیمانډ هم دا دی او اوس هم د پی ډی ایم اصلي مقصد هم دا وو چې ته آزاد جمهوریت الیکشن پرې دی په ملکی جمهوریت پرې دی د خپل قانون ما کرپشن کړی نواز شریف کړی دی زما پارټي هر څوک چې کوي په هغه کې شمار ما زه کرپشن کوم خپل ادارې ستا ما د ادارې ونیسی چې ته دا کوم گاډی کې سپورې دا گاډی تل کوم خورا وړې ستا ګوشوارې مخته دا وي مخته نو اوس دا دی د دغه دی سی ادارې سټیبل سي ادارې آزاد سي ادارې بند نه سي ته د دل د ګورنمنت خبره کوي دلته اوس کم ګورنمنت آزاد دی دا ادارې آزاد دي تسمه آزاد الیکشن جمهوری الیکشن هغه ستا په لورلای ډیسټریکټ څوک راځي ستا له لورلای ډیسټریکټ د کمی زوروري پارټي کاندیډیټ نه سي کوم ته په څو خدونو زیات ستانو پولیسستان کې منسټرینګ سره وي دا میاں واسو صاحب هغه ټینګ د پاکستان څخه وزیر اعظم جی بالکل پارٹی نو ورک څخه مو نو هغه ټینګ مې الیکشن وګټه سره وی الیکشن مو وګټه الیکشن مو وګټه ګور دا سي هغه آزاد تر نس ورته ویل آزاد په دې معنا نه وو نه نه تم بیا سلیکټډ ویل یا یا دا سلیکټډ ما سلیکټډ په کوم حوالہ زرا خلو ما ته هغه وخت کې مش پارٹی تقریبا شپارس په اول ساتل اسکا بعد اقتدار ته راغله زیاد اتلس نونس کال بعد اقتدار ته رااله یو سیاسي پارټي نه دي آزاد معنا په دی باندې سي د ټولي ادارې د جمهوریت آزاد کې سول د هغه آئین د خلاصې دوه لپاره نواز شریف جدوجهد وکي یو سټپ یو واخستې چې وروره فوجي ادارې د خپل کار کوي دغه نتیجه دا سوله چې نواز شریف په دی وي ستا د زوینه تن خان نه خستي مشهد الیکشن سر زه خدا مې چې برته د الیکشن ریفارمز خبره کوم سر الیکشن ریفارمز سر اوسم سر اوچ څنګه من محترم وای سر یو عام سړی په الیکشنز کې نس کامیاب کېده تر اوسه پوه چې سر د باډی ګارد نه تر اوسه پوه چې د کروڑپتی او ارپتی نه او د سر دا یا لمخ نه کو دا واغه په دغه کې نو سر د عام سړی تر اوسه پوره اسمبلی ته نه راغله ستا د ملک حالات نسی بدلی دی سر دا غا زړه خلدی سر روان دی را روان دی را روان دی را روان دی سر او بیا تر کې نست سر دا صرف څه شته سر جو د پاکستان کم از کم جمهوریت بالکل تر اوسه پوره سر زیرو پروګرس دی و سم چې ماشاءالله روان دی کړه د پولیټیکل پارټیانو خبره کوي جی جی ته څه خبره کوي سر جمهوریت زه دا وایم چې دا سن چې پارټیانه دي سر پولیټیکل پارټیانه څه پولیټیکل پارټی سر په ډېر پولیټیکل پارټی خپل جمهوریت نشته سر د خپل د نن جمهوریت نشته سر الته څه شي سر وراثت دی پارټی په شخصیت چلی سر پارټی په شخصیت چلی وراثت نشته دا ګور سر دا خو اوس پورنه د معلوم نه سر اوس خو فلال عمران خان صاحب نه عمران خان نو عمران خان صاحب دی د بعد
کچیر د اولاد ناراضی نو بیا زمانه چې وراثت نسته خبره مجلس سره کلیر کړي مثال دا ټیم عمران خان صاحب ناشته دي عمران خان صاحب مجده سیټ اپ کی نه د پدی کی د کور څوکستا جی ته څوند دي معاملات کی د ملک چری پدا کی څوک هم د فیملی کا سینس چغه د بعد سکند کمانډ یا پر خاص وزارت باندې یا پر خاص پوزیشن باندې وي بالکل بیا تو نس کوم اساس د کور ولا تر اوس پر تادر غ سیاسي اکټیویټی کی حکومتي اکټیویټی کی بتانی دل کی یا دی دا کوم دی ته د وراثت خبره کین به ته خدا شه نستا لیکن سر اوورال ست اوورال دستی مطلب ګور جمهوریت پارٹیاں سر صرف پی ٹی آئی نه ده نه سر سر ساده ملک نور دس پارٹیاں جګټ کټ پارٹیاں سر پاغوت ست تو نس کلیر کر یو خو ارتقائی عملی جمعیت اوسنده دی ارتقائی عمل کی بالغ کجی نو مخام خا اغه و سکم دی و ترانسپرنسی و اکاؤنٹیبلٹی ترازی جی جی ٹھیک جمہوریت سکم دی پولیٹیکل پارٹیاں نے جمہوریت کی دنه نه جی باک چیر جمہوریت خپل کات نه پریز دی مثال اغه ڈسٹرب کی نو زیر خبر سکم اغه پروسس دی جمہوریت کا اغه به سید لاغه پروسس ز خنس تی دغه پروسس یورپ تر سعودي امریکا تر سعودي دا روسیا تر سعودي دنیا هر تر کې خپل ملک ردی پروسس څخه تر سعودي نو اوس مثال کې دا شی ورسته موږ واضح کو چې یعنی څه کول پکار دي دا ټیم کم سټپس او ولست اخستل پکار دي آیا عمران خان څنګه پاکستان وزیر اعظم دی هغه شی ایماندار کستی دغه په دنیا کې ډیمانډ دی یورپ کې هم دا خلک دا خوشي اسلامي په بیا څه کومه دا ټیم او ایسی دا ټیم پاکستان به کاقدر لیډ کی دا کریډیټ ټیم د تزي نور هم تر واره موږ په دې پروګرامونو وکړل څنګه دنیا غټ غټ کورونه پاکستان غټ غټ کورونه د کس کړی دي دا کریڈٹ صرف د تزیګ نه عمران خان صاحب تزیګ جی ټپکار اس دی مش دی جمهوریت تیلا کو د خپل ټینور تیلا کو د جمهوریت وسنم دی زبابر دا خبر سر زه خدایم چې طریق ادم اعتماد راوستل خود اس دی د پاکستان اکانومي نور کښینی اکولپس کیج نورم بالکل ټیک زم دا خبر او ګور پدې لکه څنګه جام صاحب چې دی ولاړ نو د جام صاحب بعد حالات خطر دی نو چې شو چې د په تګو پر اتک کی ډیر زیات تاوان وسو وس یو پیډیو سره راځم چې کرڅ کوم واغه سیستم معاملات هغه بلاک سی سر سره ټوټل ستا ترقی کړه بلاک سی هر هر ټوټل افیس سر وچنه په اسلام آباد کې کوم ډراما روانه سر سر ته یقین کې اوس اسلام آباد کې یو کار نه کیږي دا ټیم هر شی بلاک دی سر نو او دنیا په کوم خور روان سر مش په کوم خور روان دا سړی پنځه کال پر رااله ٹھیک دی د فرض کته اوس پوری عام عام راځي چې چې دا اعتماد کامیاب سیم کنو سیټ اپ را سیم بیا یو خپات دور درس میاس دی بچنو سیټ اپ جوړه د وسر پخلاسي بیا مزبالي کوم سر راځي انسټیټي واخنه په سپاج مې خدا اخی بیا بیر ته الیکشن پر سر راځي پات سپاج مې سپاج مې بڅد بیا ډیلیور کړه الیکشن تیاری به مې سر نو اوس اوس کم پټي راځي نه یا چې کم زای اپوزیشن راځي فرض کړه چې اپ دا طریقې ادم اعتماد کامیاب کیږي اپوزیشن سر بیا دا الیکشن کمپین دی سر د یالس میشتي دا دا تر کینه ده سر دا به الیکشن کمپین د چر روان الیکشن د پاره بدی ځان د برابرۍ چې به ول حکومت په لاس کړاله اوس راس الیکشن کمپین سي د هرلس سر سي بنو وس غالباً درې مې سي دا بجټ او بعد سي د کوم الیکشن بیل مطلب دا خو په شخصي دي درې مې سي کوم درې مې سي دا د نو د اون ټیبل ټاک کوم دي نور کمټمنټس دي چودري صاحبان کوم دي کاپ لیگ والا خدا یو سیاسي جمهوري عمل دی بده کې هوسه مسله نه د شادم اعتماد زرا ولم ستا ګورنمنت نه چلی دا مو جمهوریت اجازه راکړ ملک په جمهوري جمهوري عمل دی پدی کې دا سوي سي ټول سیاسي پټان پر یو پلیټ فارم د سیار مو مشترکه فلال ګورنمنت جوړو موجوده سي دا څنګه جمیل مشوانی صاحب خبر وکړه سي حالات د سي اکونمي خراب ده دا تاسو کوم د عمران خان ډیلیور ول مثال هغه کم شند د ډیلیور کې چې دولت سره پوسو چکمو پوزیشن ارزانی وا د نوښیر په لاټ فرست ټایم امریکا ته د چیش په اړه کې وای چې ابسولوټلی لاټ په چیش ته وای سم سم د دې ان دی کوما د له ډرون اٹیک نظر لکوما د افغانستان باندې اٹیک کول یا په شک خپل ټکارې جوړ اډې جوړ هغه ته ته مزید تل ته سپیس نظر کوم ټیک سو معذرت غواړم دا یم سوري بیا له دې بات کوم دا وایسیت کوم کانفرنس اوس په پاکستان کې دوه واره دا وایسیت کوم اوس ور دومره مضبوط نه و دومره فعال نه و چې عمران خان صاحب پدې کې د راغله دی بده کې انټرسټ واستي دا نور فنکشنل کې بده کې نور ډیر ریفارمز راوستل پاکستان ته لیډ ور کوي دا په یو ان کې او کمیټې د کې بقاعده 15 مارچ اسلامیک فوبیا ډے ډیکلیئر سودا برکال هر کال څنګه د بمناوي ځکه نه دغه رنګ نورم څکما افغانستان زخه د امریکا تقریبا پاکستان ګورنمنت عمران خان
چې کوم د خاص کده غلاسو امریکای فوج امریکن مداخلت لغزي خبرې کوي هغه وایست نور دور نور دا نور د اسغات کټ کورن چې کوم د اسلامیک په بیاده په پاکستان د پار د پاکستان سره د ملکو سره تعلقات بارک کې موږ ګورو هغه تقریبا تر هغه پوری د ټیکر داوود خان ته یو ملک راوړ ګورته چې سیستم برابرې ټایم خوخ ټایم ټیکینګ والا کورن دا د پیچې خبره کوم خالد عمران خان خبره کوم کم ابسولوټلی ناٹ سیده هغه د پار نه دی ویل دا ټیم هم پاکستانی چې څا امریکن وتا لوجستیک سرویس ورته پاکستان ورکي دا وخت هم دغه فضائي ډرون پاکستان سره واني ګوري ګرځي خپل ډرون اس امریکن لري نو ابسولوټلی ناٹ پر دې نه دی ورته ورسې د لګ دا ډیمانډ کړی دی چې زه د روانو ز پلانې کار کوم تا ماته پار پلانې کار نه وکي پلانې کار نه وکي پلانې کار هغه له بوټو غوښته هغه له نواز شریف په بل معنا غوښته او هغه بل نور غوښته لده چې داسې شان غوښته نه دی او ای سی کانفرنس د اسلامي سربراهي کانفرنس کې دی په پاکستان کې شو وس ډېر وخت بعد ستا پر کشمیر باندې سموکف دی دا وخت یو بیانیه جوړ کړې مې دی چې بس دا به کوم دا به کوم عملی طور خو څه نه دي سوي ته دا خبره کړې ده عملی طور نه دي سوي خارجه پالیسي کې تا یو خبره کوي په کوم لاس کې تاسو ناراضه ده سعودي تاسو ناراضه ده چین تاسو ناراضه ده سعودي تاسو ناراضه ده جمال طریق صاحب ګلر حقیقت وګورو کچ کوم هغه فیکټ فائنڈنگ دي کنه په یو ان کچ کوم د سپیچ وکي پاکستان په تاریخ کې یو پرایم منسٹر باندې سپیچ نه کړی بس کم ٹیلنٹ او کم بہادری په کم دلیری باندې کم کارونه په دنیا کې کوي سید پاکستان و یو هم ریپرزنٹیو دارنګ کارونه به نه کړی بداتین کم به ان په دونی بہادری سره د کیبینټ د معاملات څخه چې په پاکستان کې دنه نم کم مسلې مسائل دي د دنیا کار کرونا والا په کرونا کې یو دارنګ ډیولاپمنت نو وسو په دنیا کې نو وسو یو مثال اکانومي په دنیا کې خراب وسو مهنګای په دنیا کې راغ دنیا کار کړ کرونا و درنیم کال د ګورنمنت سعودي یو کال کړ دوی ته ملاو سوغم اول کال پانچ ته یو خبر ور په تقریر باندې خارجه پالیسي نه جوړي په تقریر باندې تعلقات نه جوړي زی جذباتي کوم د په کم سټایل کې نم تاسو په کم سټایل نه غد دی ولدا زی یو خبر یو پلیز دا ورته په اړه د کسړې په دې نه کیږي چې زو لاړم په کوم ته ده کې ما سو ویل ته دا موجوده پوزیشن یو کس هغه د وخت هر طبقه سره تور تو اس مړ خارجه پالیسی د دنیا کې مړ تنهایی یو کني د انډین یو پریزیدنت داس تقریر کړی خپل تعلقات جوړ کړی دي سمې جوړ کړی دي پسم خبرم کار کیږي په تقریر نه پسم خبرم کار کیږي نن مړ په ایف ای ٹی ایف کې پساو یو گروت ریٹ از مړ 5.6 وا دا وسه 0 باندې راځي کوم ګور پانسل اکشن ټاسک فورس کوم کمیټي ممبران دی غزایر خبر ده بھارت هم بکشي دي نور ما ملکونو بکشي دي پاکستان سره دا ټیم یو هر قسم باندې هغه سره تعلقات کوم دي پاکستان دنګ جوړول نه غواړي سال امریکا بکشي ده نور ما ملکونو بکشي دي کنه نور پاکستان کوم دي پی ټی په ځخه خودي ډیر وختي یو قسم راوتل دي کوم دا غو ټارګټ دي 27 کبن هغه پرکړی دی دی باوجود کوم ډیټا ګټ باندې مثلا هغه بهانه دا ډیټا ګټ دی درم نه دی هغه انډیا کوم ته دوی ډیر زیات اوسم چې انډیا وګره د مطابق انډیا لاسم نس پرکوي ډیر ډیولپډ کنټریز دی هغه تقریبا بنزرس هم نک په پاکستان اټیم هم یعنی 99% ور پرکړی دی 10% زیات یات کنه یا زه په دې سره زه دا نه منم انډیا ازما یو مخالف کنټریز د دشمن کنټریز ما پر څنګه پراته ده ما سیاړي کور سر خراب کړي په کار تجارت وسی سر اس کته د ملک ته به د همسایګانو سره سم ژوند کې له ایران سره هم له افغانستان سره هم په کار دغه په کارو کې مداخلت نه وکړو مش په کار انډیا سره شته اړیکات او تجارت وکړو واحد د دې اکانومي سدا هغه پروکسی وارونه نه دي صحیح خبره دل د تجارت کیږي د ملک به کاروبار انډستریز راځي په دې ملک به خپل اکانومي ګروت کوي په خپل شو به صحیح په انا باندې د دنیا د قوانين څخه کم رقم دنیا ترقی کړي د کوم ملکو کړي په څه طریقې کړي ته افتر ته یو قابلیت نه دي دغه ملک پالیسی واخستله کوریا کې شو دله د فضل حق منیسټر او دغه پالیسی د 15 کال پلان واخستې هغه نه په کم ځای جنوبي کوریا سنگاپور د غزمر نقل وکي مر کم ځای ته ملیشیا زمر دا واخله کم ځای ته ورسېدل دا اسنس په دې ملک د غنسته دا هلې د دې د ټولو کریسس او وټولو واحد د دې جمهوریت پاکستان
داین مطابق پاکستان وچل اٹس کم آئین دا درو آوی آئین جوڑا داین مطابق تاری ادارہ کارو کی زکر اپشن کام بل ادارے والا کرپشن کی سرکاری ادارے والا کرپشن کی ادارہ دی آزاد جوڑا سی سی ہر چاپ باوری تھا داوائی یو کسپ دانی حقیقت سڑائی با پورتا کی بلکل ما با کرپشن کڑی لیکن پبلک پرسپشن دا دی چھ دا ادارہ متنازہ سوال دا چاللہ سا دل دا مجھ ادارے حق ادارے سی ریاستی ادارے سی اگو آزاد کار کول حقا مجھ پزینو کارو کی راگڑی کی پاکہ کی دا پولیٹ پولیٹیشنز به هم غلطی ہے نستا زدانه و ازدا خالی ده یه وارخ ندی یه ده پولیٹیشن ده موجوده حالاتو کیم غلطی کهی چه به موجوده حالاتو که ده پروگرامو ټول پیډیم پر ده خبر جوړو چې دا ګرانټي به مشته اداري راکی چې و اداره به بل اداره کې کارن پر جوډیشلی به آزاد ای جوډیشلی به په وخت فیصله ور کوي ګور سر خدا را بزن شان دی ولستم دی زیات افسوس دی اس کوم خبر وو کده بلوچستان پارٹی دبا پارٹی ده هغه پارٹی د چکم پی ڈی ایم دی دای هم دا خبر نه کول چې دا الیکټډ دی ولدا سلیکټډ دی غس به نور نور خبر بس کوي داوود خان زایو خبر تاسو ته وځه تاسو خبر کوم کنه اوس بیا هغه پارٹی دا راتو رات کې هغه بالکل دا زم زم په کوم څه پاس ما بیا هغه ته مراقب بیا هغه الیکټډ سو بیا هغه ټیک سو بیا مخصن په پرنس کانفرنس کې څنګه د پی ڈی ایم دا نو کې نو څنګه داس کې داس کوم اتحادیان دي که داگر دناس داگر دا خبر کی بھائی چی دا بالکل صحیح پارٹی دا مجھے کم مرتبہ بدام بے ورق سر خلاص یہ یو خبر خو کم تا کہ دا حقیقت تے اس دا پارٹی سنگ جوڑ سو چیرے جوڑ سو پسو میں نو ماشا میں تو اچ دا ٹک دا یو جمہوری عمل کا تو رات کی خبر دا خبر کی اچ دا ٹک دا جمہوری عمل تا ول ودلا چا غ خلق خپل دا وای سیاسی پارٹیاں نے باندھ پابندی چ دا اوت دا دا بس دا منسون نہ حالات چا خراب کړي دی او ریٹائر دے کلا موجود دا برگیڈیا آغا حالا دار کردی بیا گرچ بیا تپسی تپسی پی ڈیم بیا رایس بدا ایزی کلاس ہونی سی ادی شتا لاس واچی پیدا اغدان دی کڑی دا کڑی دی بلکل مثال دا یا افسوس خبر دا چی مور دا پر داود خان دا یا شی خودل تا اوسو تر اوس پوری حقا میچارتی حقا ستیت زان ندر سوالی چی سرنگا پروٹیشن دا کار باغا حالاتو کھر مجھ روان کرسی دا کونٹیبلیٹی زما په خیال چې 80% په دغه پولیټیکل پارټین کې شوې دغه رنګ کمر بیا څه کومه منشور خبره وکه هغه مخ کې شل کال مخ منشور باندې ته یاد پوری خلک ولاړو او سید ته هغه نه پات بالکل دغه رنګ کو ګوره مثال د څکم مین مین چې د شان دی پولیټیشن کې بکار چې په کې هغه بلوغت راسي امپرمنت په کې راسي مځه کوم شاته روان ګوره بدا حکومت کې ته خبر وي جمہوری پارٹی جمہوری حکومت جوڑو اردو کی رات و رات ہے کم جوڑ جمہوری حکومت جوڑ دا نواز شریف په دور کې زموږ حکومت وو جمہوری وو جمہوری حکومت دا نه جمہوری پارٹی کاین نه پاره جمہوری خبر از درته کوم دا خبر نه پاره د جمہوری حساب د دې څلور کسه د با پارٹی ته لیدي مړ دا باب نه وایي باب پارٹی څوک نه جوړي جوړه دي کی جمہوری پارٹی د جمہوری حق جمیل صاحب ماکلر زم ماکلر تم ماکلر سیاسی پارٹیاں نه جوړي دي کی یو د سیاسی پارٹیاں نه جوړول سي ام پی ګان په گاډي کې لول او سحر راځي خبره پر کول دي او زه دا سړی راولم په دا افوا بند د بیا د یار محمد رین په خبره سوای مزینی خبری داشتی دی من وایی سی سیاست جمهوری خبر کو چه دا گرک زخ دا بینگ اینکر دا نیتر اولس دا خبر کی آیات دارنگ کسان که چوائی دا دا سیاست دا ملک دا پارا وایی که دا پرسنل انترست دا پارا وایی پا دا که بیا خلق دا وایی چه بدی که پرسنل انترست رو که دارنگ کسان دا سی سپیچ کی دا سی خبر کی اغلا نوائی بایی پی تی آئی ٹک دا سبا وی پی تی آئی ٹک ندا نوائی باب ٹک دی سبا وی باب ٹک ندی نو جمیل صاحب پاکستان اعتراضم سوری جمال صاحب جمیل بھائی ادارہ تو ہے مثال اس کم دا ٹیم اس کم دا معاملات تھی دا دغا پولیٹیکل پارٹی یعنی اول سیوینی مہنگائی پر مہنگائی روان دا کم دا عام کس زلم دی واغت سنتیا وی نہیں دی ملاو سوگی واغت خوشحالی نہیں دی ملاو سوگی اغت صحت تو تعلیم نہیں دی ملاو سوگی اس کم دا بنیادی شان دی اغا کم سی وی دی زیاد سی وی نہیں دی بالکل یعنی که گور که بیام که مجھو گورو و گورو یعنی چه کل بکار دی با پارن ٹک نو انن ٹک دی ایران تو رات ٹک سو دارنگا کتاو گوی دا پرٹیشن کی وری تر اس پوری هاگا میچارٹی هاگا ٹالرنس هاگا شاید نبی کرازی کرن دا الیکٹ سی دا کرن دا ایراش دا الیکٹ دی کسبات تراش دا تسلیکٹ
دا څنګه داسې تر اوسه پورې هغه شان یعنی شل پنځه ویشت کاله تېر شو دغه بیماری نه اوس هم پکې راسته دا څرنګه لرې کول په کار دی سر د دې اصل کې دا دی نه سیاسي بلوغت نشته سر دلته صرف سر د کرسۍ اصول چې کرسۍ څنګه ترلاسه کړو چې کرسۍ ترلاسه شو بیا د کامیاب هم جایزه کامیاب دی دی بیا هر شی د ده هر شی جایز دی چې د ده کرسۍ ووتله د ده له لاسه کرسۍ ووتله بیا دی چې بل یو څوک ناست هغه ګرد هغه سره ناجایزه دی نه سر سر میر حقیقت پسند اگر سره نه یو تا چې څنګه د عمران خان صاحب څو خبرې کولې سر دا کوم چې خبرې دي هغه بالکل مجمن و سر بالکل هغه داسې خبرې دي سر چې هغه کې بله خبره شته نه ذوالفقار علي بوټو صاحب چې کوم ټایم د ده چې کوم کارونه وې هغه اوس هم خلک مني لیکن کم خلګې مني چې حقیقت پسند دی سر یو خدا دی چې ببر نه هک یو ستا سیاسي لیډر چې دی هغه دا ټایم بالکل غلطی فیصله کی غلط فیصله چې باپ تا پرون ورته سلیکټډ یس نن تا د رواس نن دی خپل په بغل کې کوي او خپل کازنی باسي اوس نن د نو بیا سباخ بیا ترازی بیا بیا ته بیا په داس سټیج ته سوای بیا په دغه وای چې باپ سلیکټډ نو بیا خپل تاسو نه وای چې تاسو کولی چې تا کار سره واخسته زه دا هم چې تا یو چا سلیکټډ ول نو بیا باید چې لاغه سره ځان لیري او بیا خپل په موقف ټینګ ودرېږه نو چې چیرې زموږ لیډرز خپل په موقف باندې ټینګ نه درې نو د عوام بیا سالي زه صرف دغه وایم چې عوام باید د شعور سترګې خپل خلاصې کړي سر چې عوام با شعور سو سر یقین کې بیا داخل ولا کراله بیا عوام با شعور نه دي سر عوام عوام سر ووټ څنګه دي عوام چې کوم ټیم الیکشن راسي سر د بیا ګرځ وېر کی د بیا برت هغه ازماوي چې د لمخې ډنګ ور کړی سر زه خدایم چې ازماوي او ازمانا بیوقوفي ده دا سر باید چې بیا برت نه سي ازماو لیکن سر مې برت هغه زړه خل راولو زه دا هم چې نیو خل راسي او بس خل راسي چې هغه د بالکل ګراس روټ کی هغه په عوام کی د عوام خبره کی او چې سبا راسي بیا د پاشي سرم خلاصي د سینې چې بیا د لارسي بیا جکسي نا زمين سا اوس په کپي پی ډي ان کې دغه وګوره مثال مش خو د اوس دا خوښتي د پاکستان اوس دا خوښتي چې پاکستان ته رکیو کی پاکستان اوس خوشاله سي دا مسلم مثال کم سي مثال دا هغه پی ډي ان د مسلم لیگ نواز شریف سي کې پاکستان پس پارټي سي چې ماسي په هغه نه زداري صاحب جیل ته چول دي او سزا ورکړي دا پس پارټي دا هغه خلاف به دغه جلسه جلوس کړی دي چې دا الیکټډ نه دي دا سلیکټډ دي بیا که پاکستان پس پارٹی پاکستان کې ګورنمنت جوړ کړی دی بیا مسلم لیگ نواز شریف کوم دغه پرڅو دی بای چې بیا دغه دغه وایي دا الیکټډ نه دی دا سلیکټډ دی ور بیا زرداری په دوی باندې کیسونه کړی دي نواز شریف صاحب جیل ته چول دي دا معاملات کړی دي بیا دغه نه کړه نو اس کوم دا پټه نه وګوري په حکم نه دغه معاملات تیر نه دغه پی ډی ایم دی لاس پټه نه پروز ځای دی وای دا څه ټیک دی دا برابر دی سر دا ګور نو خدای ډرامه نه ده سر نو عوام ملي سترګې نه خلاصي سر ګور پرونچ مسلم لیگ نن چې دی یو پیپلس پارټي څه ویل ٹھیک نه دی دوار سره ګرځي پیپلس پارټي و جمعیت څه ویل جمعیت و مسلم لیگ نن څه ویل دوی ګرد د نن بیا ځان ته بیا یو بل ته جاهز وسو دوی به ګرد په یو پلیټ فارم وسو او چې سبا فرست کړه طریقې ته مل ادو اعتماد کامیاب وسو اور بیا دغه باندې بیا ته ګور بیا ډرامي ګور سر بیا نو سر دا ځان لږ حقیقت پسند سر دا ملک سر دا ډیر قربانیانو بعد دا مشته را ملاو سوی سر لیکن کې مش د ذات ته پاره استعمالو پرسنل انټرست دی بس سر صرف هغه ګورو دا نه ګورو چې به زما له وجې به سونی خلک آباد آبادیږي او سونی به برباد کیږي سر ټایم نسته دا جمال طریق صاحب یعنی کومه ادم اعتماد باندې ټیم کې پاکستان وګ دنیا نړۍ ویني کنه ادم اعتماد چې دا د اعتماد رام سي نو کوم چینج به دا ولست ملاو سي دا کوم چینج به راسي او ولست به کوم داس خاص شان دا د پی ډی مو ډیلیور کی موجوده د ډیلیور خوشې نه کی معلومی شي سوای لدی چې درې میاس کم دی حکومت د خپل پی ډی ام متحده اپوزیشن ورته وای چې پی ډی ام هم شامل ده پیپلز پارټي د ټول جمهوری پارټي نه کا جماعت اسلامي سي وای د پی ټی آی دا کاپ دا او یوبی پارٹی نے جی سر جی ڈی اے دا دادا یہ عمل کھڑے سے مڑ بعد درے میں سے حکومت کہوں دا تیر بجٹ کے وہ کوشش کہو چھ لائی میں سبا دوبارہ رابطہ کہوں سپا نیو الیکشن تو لاٹ سو بنیادی طور نو الیکشن بدی کئی نو نیو الیکشن سپا لاٹ سو دعوی دا تیم پی ڈیمز کم دی کا پوزیشن دی اگوی ڈیپیسیٹ کونٹس کنڈ کونٹس دی بدون ڈیپیسیٹ کروان دی جی دا تیم نمر خسارہ دا اور دا 2022 کې څکم دي موږ به 16 لګ روپیه څکم دي دا به قرضې خالي ادا کوو بیا څ کنډ کونټ په ډیفیسټ کې دي دونه قرضې تور کې قرضې لکه مخور کې کنډ کونټ کې مخور ریکور کې
بیا چې کوم د ډیولاپمنټ دی ملک چلول دی هغه به جلاب اخراجات دی بجټ دی هغه یو شی داوود خان ته دا خبره کوي زه کوم ستاسو په سر دی جی ایا په دې کال کې دا خبره کوم او ستاسو پښتنې کوي څنګه دا ریکور کول دی دا کوم یو پلان دی تاسو زما ذاتی نظر خدای ته زما خپل شخصي نظر دا دی او زمرد پارٹی نظرم دا اوس په کار د خمر ګرنټیز ملاو سی خپل خپل ادارې خپل خپل کارونه وکي سر جلاس شپړ پله رسی وکم او اخو نه کیږي پی ڈی ایم سے نہیں دیکھا زمر تاس خپل کنفیوز است تعالی خبر زمر په کنفیوژن کې یو شپه پلان نه کلیر پلان نه دی یو شي سر کرسی ده نه کرسی خبر نه ده کرسی خو نواز شریف سره مو لري کلیر پلان ولست په دوه ټوکل پاس کې ورک ستاسو دا فیوچر پلان به څه بده یو نیم کا کتن کتا ستیر ګورمنټ کرا سیم ټایم نو سبب از پی ڈی ایم از پی ڈی ایم پی ڈی ایم مو مرزي حالات ته پاره جوړ کړو سیمه په پاکستان کې یو جمهوریت ترزو کو ہائبریڈ سسٹم ختم کو کیونکہ جمہوری انداز جمہوری جمہوریت تراسی اور پاکستان کے آزاد جمہوریت سے میڈیا آزاد اسی بید مشوانی صاحب خبر سید چار سو کے سلیکٹ کے عوام انتخابی عوام آگے کی کہ ہر سو کی سید جمال طریق صاحب جمال مشوانی صاحب بہت ڈیر بنانا لیکن سمجھ تا سوائے بل خردیو کی چیز پاکستان حالات ٹک سی انست کم غواری خوشانی غواری بنیادی ضروریات تھی اغه غواړي دا ټول د ګډ بل پاکستان څخه ولستي تاسو ته مخامخ دي کوم معاملات دي خو دې کې څه بهتري او خاطر لار سي مرمو سره پروډکشن ټیم سره دا کی اجازه خپل کار